Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, hunafaa aw yuqimu assalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Da suratul bayyina, pinzam number ayati. Da new program sara, da pigam tuwi, da tulu katunku, خیرت تلا تلا سا غوارم مر مقصد دادی چه د انسان د پار نیک لار برابر لار نیغ لار یا سده لار یا سی اسلام یا بدو ویو چه د اختلافات و حل یا بدو ویو چه انسان رب العالمین تا چنگ زان ورسی پر دی بنیاد باندی د الله تلا یو آیات هم کافی که دلیس دی انسان د پار الله تعالی د خپل عظیم کتاب د لوی کتاب راستولې دي خو د دې پر ځای چې موږ د دې قران کریم د تعلیماتو څخه د دې قران کریم د معنا څخه د دې قران کریم د چې کوم سبقونه مشترک ولې کیږي د الله تعالی قوي قوي غدرنی خبرې قیمتي خبرې موږ په غزان پوکو موږ بالکل د قران حق نه دی ادا کړی د قران په ورځ د قیامت د ډیرو انسانانو شکایت وکړي چې زه شاته غورځولی وم په ما عمل نه کوي نه په ما سر خلاصوي نو دغه څخه یو آیات همدا دی د سورة البینې پنځم نمبر آیات چې وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ویقیموا الصلاة ویؤتوا الزکاة وذلك دین القیمه الله تعالی وایي دا انسانانو ته چې امر کړل سوی دی هغه که مخکني قومونه وه مختلف هغه ادیان والا وه یا اوسني وخت کې چې کوم مسلمانان دي دوی ته چې کله امر کیږي د لمانځه د عباداتو د معاملاتو د معاشراتو دوی ته امر نه کولی کیږي مګر دا چې دوی د الله تعالی داسې عبادت وکړي چې دا عبادت یې خالص د الله دپاره وي یا دوی چې کوم دین کوي کوم دین چې الله رب العالمین راستولی دی دغه دین دغه عقیده لرل دغه عمل کول د معاملات کول د یو فکر ساتل دا یې خالص د الله دپاره وي دوی ته چې امر سوی دی په دې وجه څخه سوی دی چې دوی دا دین خالص د الله دپاره وکړي حنفاء حنفاء مقصد دا دی چې د حنیف معنا مائل و حق ده یعنی انسان به ضدي نه یي عنادي به نه یي په دې کې به انابت یي انابت دا مطلب چې دی به حق ته تسلیمیږي په دې کې به د ضد ماده نه یي دی چې کله حق وویني دستی مني دا مقصد ويقيم الصلاة أو دي المنزكي ويؤت الزكاة أو دي الزكاة تركي الله تعالى في آخره كوي وذلك الدين القيم وذلك دين القيم دا هغا قيم هغا مزبوط دين دي الله تعالى فبل زي كوي إن الدين عند الله الإسلام دين جدي دا الله بنيس كم دين دي دين مجموعة عبارة دي دا معتقداتو یا بدا وایو چې د عقیده څخه انسان عقیده ساتي انسان پر الله پر ذات عقیده ساتي د هغه پر صفاتو باندې عقیده ساتي د هغه پر پرشتو باندې عقیده ساتي د هغه پر انبیاو باندې عقیده ساتي د هغه پر نازل سوو کتابو باندې عقیده ساتي دا او دغه سره سره اعمال لکه لمونځ روژه زکات حج در کوم نور اعمال دا دین دی یا بدا وایو چې دین دته وایي چې کوم د الله په کتاب کې بیان سوي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیث کې بیان سوی دی دا مجموعه عبارت دی د دین څخه نو الله تعالی وایي دغه قیم دین هغه دا دی چې انسان کله دین کوي د دین یو عمل کوي یا د دین دین ته یو عقیده ساتي د دین دینی متعلق نو انسان به خالص د الله لپاره کوي اوس دا خالص ټکی دا یو کوچنی لفظ دی لیکن دا په خپل ځان کې ډېر قوي معنی لري موږ تاسو کله کله پر یو دیوالو باندې وینو چې وای خالص دود خالص شیدې دلته ملاویږي نو مقصد دا چې یعنی د شیدو ته اوبه نه دی ورلوېدلې یو څه اوبه نه دی ورلوېدلې که چیرې څوک یو څه اوبه وراچوي لس سیره ته لس کیلو ته یو ګیلاس اوبه وراچوي نو دغه سړی چې دا وراچوي دی هم دا ویلی سي چې دا خالص نه دی په دروغ بدی بل چاته دا وای چې دا خالص دی یا د زړه هغه زمیر قناعت نه ورته کوي نو مقصد دا چې کله موږ تاسو عبادت کوو یا موږ تاسو یو عقیده ساتو یا موږ تاسو یو عمل کوو یا موږ تاسو یو فکر ساتو
نو که پاغه کې خلوص نه وي، هغه خالص د الله د پاره نه وي، هغه لږ شایبه دا. د رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی چې دا ریا شرک ده، ان الریا شرک. وجه دا ده چې انسان یو عمل کوي، انسان حج ته ولاړې، د پیسې ولګولې په لکونو لکونو پیسې ولګولې او ځان ستړي کوي او ولاړې حج وکړي، خو حج چونکې عمل دی، د دین اسلام یو رکن دی، یو ډېر لوی حیثیت لري په اسلام کې، خو د الله دپاره وکړي. دغه سره سره د ده په زړه کې دا وه چې ما ته به خلک حاجي صاحب بیا ووایي، د ده په زړه کې دا وه، د ده په فکر کې دا وه، یا به دا خلک به زما احترام بیا زیات کړي، یا دا چې زه د خلکو په سترګو کې څه دروند سم په دغه حج کولو باندې. داسې نور افکار د ده سره وه. نو دلته خو د ده عمل د الله دپاره دی، دې خو یو واقعي خبره ده، دا په خپله هم دا خبره کوي چې زه د عمل د حج کوم، یا لمونځ سو، یا روژې سولې، یا زکات سو، یا نور داسې اعمال سوله، اگر چې دی په خپله دا سل وارې ووایي چې زه خالص د الله دپاره کوم، لیکن دلته څه بل شی په ګډ دی، چې بل شی په ګډ سو په عمل باندې، دې ته شرک ویلی کېږي. څه شرکت ته بل شیان پکښ رالی؟ الله تعالی دا عمل نه قبلوي. الله تعالی وایي دا ته او دا یې شریک. الله تعالی چې کوم عمل غواړي، الله تعالی چې کوم ستاسو کوم دین غواړي، که د عقیدې متعلق دی، که د اعمالو متعلق دی، هغه کوم دین غواړي، هغه دین چې هغه خالص د الله دپاره وي. نو انسان باید دا کوشش وکړي، مسلمان باید دا کوشش وکړي چې دی ځان ستړی کوي، دی ځان دونه خوروي، دونه پیسې مصرفوي، دونه مشکلات پر ځان راولي، کوشش دا باید وکړي چې خالص د الله دپاره وي. په هغه کې هیڅ قسمه د ریا، یا د شهرت، یا د نامه، یا د دغه شانو څه بوی نه وي پکښې. یو عالم قصه کوله چې په یوه علاقه کې یو د کلي یو مشر سړی و، نو هغه ولاړې حج ته. نو حج چې وکړې، دا خوا چې رالی، هغه د ده چې کوم سپین ږیری ملګری و، نو په خپل نامه یې ورته وویل د حج وروسته چې پلانۍ کاکا. نو دی ډېر ورته غوسه سو او دا خبره ورته وکړله چې د حج نو ما ستا دپاره کړی دی، که ستا د پلار دپاره کړی چې ته ما ته حج نه وایه، یعنی حج پلان ولې نه راته وایه. نو مقصد دا چې د ده د مخکې څخه ذهنیت داسې جوړ و چې ده دغه حج کوي، د دې سره سره که دې د په خوله به سل وارده ویلي چې زه د الله دپاره کوم، لیکن دغه سره سره د دغه حاجي صاحب، د دغه سپین ږیري دا هم فکر جوړ و چې نو باید خلک ما ته حاجي صاحب ووایي، ځکه ما حج وکړي. حالانکه حج یو عمل دی، د اسلام یو رکن دی. نو الله تعالی په دغه آیات کې دا خبره واضحه کړله، ښکاره یې کړله چې الله تعالی دا انسانانو ته امر کوي چې تاسو پر الله ایمان راوړئ، پر رسول ایمان، رسولانو ایمان راوړئ، پر پرشتو ایمان راوړئ، پر کتابو ایمان راوړئ، پر رسولانو ایمان راوړئ، تاسو لمونځ وکړئ، روژه ونیسئ، زکات ورکړئ، حج وکړئ، نور اعمال وکړئ، صله رحمي وکړئ، مختلف داسې اعمال وکړئ، دا ټول اعمال بستا خالص خالص. دا مطلب چې هیڅ قسمه شرک ونی پکښې، هیڅ قسمه ریا بنی پکښې، هیڅ قسمه د نامه او د شهرت لپاره بنی. د ځکه چې په اسلام کې وای کم درې کسان چې اول کم حساب او کتاب کېږي، چې اول جهنم په هغوی ګرمېږي، هغه به هغه درې کسان دي چې هغوی یو عالم دی، بل شهید دی، بل سخي، کوم کس چې هغه د الله په لار کې، یا به دا ووایي چې پیسې خرڅوي، پیسې خلکو ته ورکوي، دا درې کسان به اول هغه کسان دي چې په هغوی باندې د جهنم اور تازه کېږي. نو دا خو درې سره نیک اعمال دي، نیک عمل کوونکي دي، که عالم دي هم نیک اعمال کوي، که مجاهد دي هم د الله په لار کې قرباني ورکوي، که سخي دي هغه د الله په لار کې صدقې ورکوي. ولې په دغو درو کسانو اول جهنم ګرمېږي؟ ځکه دوی چې کوم علم کړی دی هغه به د الله دپاره نه وي کړی، کوم جهادونه او قرباني چې ده کړی دي هغه به د الله دپاره نه وي کړی، کوم خیراتونه چې ده کړی دي هغه به د الله دپاره خالص نه وي کړی. خالص نور هر مسلمان چې کله یو عمل کوي، خاص کر یو علم چې کوي، د انسان یقینا دا قصد و غرض یې چې زه د الله دپاره کوم، خو یو څه د بل د نوم و د نسب و د نشان و د داسې منصب و د خلکو توجه ځان ته راړول،
او د پخلو کې یو نوم حاصلول داسې نور مقاصد هم د ده په ذهن کې ورسره ګرځي چې هغه ورسره راله نو دا ستا نیک اعمال الله تعالی بیا ستا څخه نه قبلیږي. الله تعالی وایي دا ته او دا ستا شریک، چې تا کوم شرک کړی دی هغه شریک او ته هغه د تا ته صله درکړي. په همدغه حدیث کې چې دا درې کسان کله په دوی باندې جهنم تودیږي نو الله تعالی به عالم ته دا ووایي چې تا علم د دې دپاره کړی و چې خلک تا ته عالم ووایي، هغه تا ته په دنیا کې وویل سوله، هغه څه مقصد یعنی تا خپل اجر هغه ثواب هغه تا حاصل کوي، او بل دا چې تا شرک وکړي په دې معنی سره چې تا د الله تعالی تا ته دا دین درکړی و چې دا دین زده کړه په دا دین خلکو ته ورسوه، تا په دغه دین کې نور خلک کسان کوم چې عوام دي تا هغه شریک کړله نو هغه او شریک دي بیا تا ته اجر درکړي او تا چې د الله د عذاب څخه بیا خلاص کړي. نو په دې وجه باندې انسان باید کوشش دا وکړي چې کوم اعمال کوي، کوم فکر ساتي، کوم عقیده ساتي، هغه خالص د الله دپاره وساتي. او په آخر کې الله تعالی یو داسې فیصله کوي چې الله تعالی چونکې د ټولو کایناتو خالق، زموږ ستاسو خالق، رازق، مالک، مدبر، متصرف، د خیر او شر مالک، نقصان رسوونکی او خیر رسوونکی، او عزت ورکوونکی، ذلت ورکوونکی، او د ټولو د ښو صفاتو خاوند د ټول الله تعالی دی، دغه ذات وایي، دغه ذات موږ تاسو ته یو لار راښیي، موږ تاسو ته حق لار راښیي، چې حق لار همدغه ده اوس چې کله ته دین کوې هغه به کوم دین کوې؟ هغه به اسلام کوي، ځکه د الله په نیز باندې بل دین قابل قبول نه دی، ان الدین عند الله الاسلام. اوس اسلام کوې هغه دین کوې، هغه که د عقیدې په صورت کې، که د عمل په صورت کې، که د معاملاتو په صورت کې، که د معاشرتي مسایلو په صورت کې، که په هر صورت کې، دا به خالص یې، دا به خالص د الله دپاره یې، بیا یې الله تعالی درڅخه قبلوي. که خالص نه یې، یوه ذره شرک پکښې یې یا زیات پکښې یې، نو انسان به کوشش دا کوي چې د شرک څخه به ځان ډېر ځان ګوري، د داسې اعمالو څخه به ځان ګوري چې هغه زموږ تاسو عمل راسوځي. دا نور ګناهونه، کوچني کوچني ګناهونه د انسان څخه کیږي. ډېر داسې هېڅ انسان داسې نشته چې هغه د خطا او سپاکي، بلکې هر انسان خطا کار دی. رسول صلی الله علیه وسلم وایي وکلکم خطاؤن، په تاسو کې هر یو خطا کار دی. و خیر الخطائین التوابون، تر ټولو غوره خطا کوونکي هغه دی چې هغه وروسته توبه وباسي. د خطاوي دوه قسمه یا درې قسمه دي. یو خطا داسې چې هغه په عامو اعمالو باندې، لکه انسان بدنظري وکړله یا یو داسې کوچني کوچني ګناهونه ځینې وسوله، نو هغه انسان لمونځ وکړي او دوه رکعته نفل یې وکړله، تلاوت یې وکړي، الله ته دعا وکړله، همداسې الله ذکر یې وکړي، اذکار یې وکړله، الحمدلله، سبحان الله، لا اله الا الله، اذکار یې وکړله، الله تعالی هغه کوچني کوچني ګناهونه ورمعافوي. او ځینې داسې ګناهونه دي، داسې خطاوې دي چې هغه الله تعالی نه بخښي بغیر د توبې، بغیر د توبة النصوحه څخه چې خالص توبه نه وي. خالص توبه هغه ده، د ځکه قرآن کریم کې بل ځای وایي ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة النصوحه عسى ربكم ان يدخلكم جنات تجري من تحت الانهار. ويتاسو مؤمنانو ويتاسو توبة النصوحة الله تعالى وكي توبة ستولي كيش رجوع. رجوع سمطلب الله تعالى ترد رجوع. انسان كل كل ده خطاو خطاو لارسي خطاوي وكي اس برازي الله طرف تبرازي ديت التوبة ويلي كيش. نو انسان ده الله طرف ترجوع كولو سره انسان د خطا څخه چې کله توبه وویستله هغه خطا الله تعالی بیا بخښي. نو انسان په شرک باندې د انسان اعمال سوزي، هر څونه لمنځونه دي کړي دي، هر څونه حجونه دي کړي دي، هر څونه خیراتونه دي کړي دي، هر څونه علمي تدریس دي کړي دي، هر څونه خطبې دي کړي دي، خلکو ته د نیک نیک خبرې کړي دي، خو په هغه کې ستا غرض هغه خالص نه و د الله دپاره. مقصد دی هغه هدف دی دا و چې نور مقاصد هم ته لاسته راوړې، یا به دا ووایو چې یو داسې مقاصد دي لکه ته امامت کوې، یا ته یو خطبه کوې، یا ته یو
هغه عارضی چې کوم مقاصد دي یو هغه عارض نه، بلکې په دغه دعوت کې، په دې اخلاص کې، په دغه عین عمل کې ته داسې شان طلبه یې چې هغه د الله د خوا څخه چې ته کوم غواړې، یعنی ته د الله څخه اجر غواړې، د الله د اجر سره سره ته داسې نور اعمال هم غواړې چې هغه عارضي نه دي، بلکې هغه ذاتي دي، هغه د انسانانو څخه ته غواړې، د انسانانو توجه ځان ته راړول غواړې چې زه عزتمند سم، زما نوم شهرت ډېر سي، هغه شان بیا د انسان د عمل د بربادۍ او د خرابېدو باعث ګرځي. نو الله تعالی په دغه آیات کې دا وویل چې حنفا د انسان به د دې خالص سره سره چې دې خالص اعمال کوي د الله تعالی دپاره، په دې کې به د حنیفیت یا به دا ووایو چې د حنیف صفت وي. حنیف څه معنی؟ یعنې دوی به حق ته مائل وي همیشه. چې کله د په ذهن کې یو اختلاف راسي یا دته یو مسله بیان سي، په دې کې یو خطا وي، هغه خطا ور وښول سي، د قرآن کریم ګوري یو داسې مسله راسي چې هغه دوی د هغه مخالف فکر لري یا د هغه مخالف عمل د کړي، نو دوی د قرآن کریم د دلیل سره سره دوی وقاف عند کتاب الله، وقاف چې کله د الله کتاب د مخې ته راسي دی یو پر خطا یې د الله د کتاب د تعلیم سره سره دی دستي د الله کتاب ته تسلیم سي. یا د رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی وویني، په دې کې یو خطا یې، هغه خطا د دغه حدیث سره په ټکر کې یې، دی هغه صحیح بولي، خو چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث ورته راسي دی د دې پر ځای چې خپل خطا صحیح کړي، بلکې د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو پیروي وکړي، دې ته حنیف ویل کېږي، یعنی دی مائل وي حق ته، دا صفت په بده کوي او دا رقم لمونځ به کوي. په دې ځای کې یو بله خبرې ته هم اشاره وسوله چې د عمل، یعنی یوازې په عقیده باندې انسان نسي خلاصېدلی. بیا به دا ووایو چې د الله دین چې هغه قیم دین دی، هغه مضبوطه دین دی، هغه قوي دین دی په خپل ځان کې، هغه یوازې عقیده نه ده چې انسان لمونځ نه کوي، روژه نه کوي، زکات نه ورکوي او حج نه کوي او دا رقم هغه نیک اعمال صله رحمي نه کوي، دغه اعمال دی نه کوي او دی ځان مسلمان بولي او دی ځان پر حق بولي او دی ځان دینداره تقواداره بولي، دا د خطا ده. بلکې الله رب العالمین دا وایي چې په دې آیات کې مقصد دا دی، الله تعالی رب العالمین تعلیم دا دی، د الله تعالی زموږ تاسو ته ښوونه دا ده چې کله ته دین کوې نو دین به یوازې د عقیدې سره نه عبارت کوي، بلکې په دې کې به اعمال هم شریک کوي. نو دا ځکه علما کرام دا وایي چې دین دا درې شان دي: په زړه تصدیق، چې په زړه کې به ستا پوخ یقین وي د الله پر ذات، د الله پر صفاتو باندې، او د الله پر فرشتو باندې، او د الله پر رسولانو باندې، د الله پر کتابونو باندې، په ورځ د آخرت باندې، دا به ستا پوخ یقین وي. هغه پوخ یقین او باور ته ایمان ویل کېږي، ایمان بالله، پر الله ایمان، ایمان به صفات الله، د الله پر صفات ایمان، ایمان بالملائکه، پر ملائکه باندې ایمان، ایمان بالاخره، پر اخرت، پر احوال د اخرت ایمان، ایمان بالرسل، پر رسولان باندې ایمان، ایمان بالكتب، د الله پر نازل شوی کتاب باندې ایمان. دا هغه پوخ باور بدی په زړه کې، دا یو شی. او دویم د په خوله تصدیق، په خوله به اقرار کوي، په علی الاعلان به وایي، ښکاره به وایي چې زه د الله وحدانیت منم، لا اله الا الله، او محمد رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی رسول دی، او زه مسلمان یم. یعنی ته به په ظاهري او اجتماعي شکل به هم ته ځان مسلمان بولي، او په اسلامي ټولنه کې به یو دا وایي چې ته به په معاشره کې به هم مسلمان یې، په ظاهر به هم ته مسلمان یې، او ته به په ښکاره هم مسلمان یې. دا دوه شانس وله. درېیم شی هغه عمل دی، انسان په زړه تصدیق لري، په خولم دا خبره کوي، په معاشره کې دی دته مسلمان ویلې کېږدی، هم ځانته مسلمان وایي، خو عمل هغه به ورسره یي، لکه لمونځ سو، لکه زکات سو، ځینې داسې اعمال سوله، دا به دی کوي، بیا به دی مؤمن یي، بیا به دته موږ مؤمن ویلی سو، بیا به دته موږ مسلمان ویلی سو، بیا به دی د هغه دین قیم، هغه مضبوطه دین، هغه د الله دین، بیا به دی په هغه کې صحیح راتللی سي. نو صحیح لار او صحیح دین هغه دا دی چې انسان د ټوله دین، عقیده او د هغه اعمال، د عبادات،
د معاشره د صله رحمي د ده هر عمل هغه خالص د الله د پاره یې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر طریقه باندې یې او دی المنز او زکات المنز کوي او زکات ورکوي دا به مؤمن یې دا به مسلمان یې دا به د الله پر دین باندې صحیح روان یې سره د هغو اصولو چې کوم موږ مخکې بیاناتو کې کړي وه چې انسان به خپل عقیده د هر قسمه شرکیاتو څخه ساتي انسان به خپل دین هغه د الله کتاب بولي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث به بولي او په دې کې به انابت یي یعنې دی به حق ته مایل یي کله چې د الله کتاب یو خبره وکړله بیا به دی چون او چرا نه کوي لاکن به نه وایي دا به نه وایي چې په معاشره کې نشته دا به نه وایي چې دا پلانۍ ملا داسې کوي او دلته په قرآن کریم کې داسې وایي هغه شان به بیا نه کوي نو د دغو صفاتو سره سره انسان به د رب العالمین کلام ته او د رسول صلی الله علیه وسلم تعلیماتو ته به دی رجوع کوي نو د دغو صفاتو په وجود کې بیا انسان پاک مؤمن جوړېدلی سي او انسان پر حق لار روانېدلی سي الله تعالی دې موږ تاسو په حق لار باندې پوه کړي الله تعالی دې په موږ تاسو کې د اخلاص ماده واچوي الله تعالی دې موږ تاسو د اخلاص په واقعي او حقي معنا باندې پوه کړي رب العالمین دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې موږ تاسو د رب العالمین داسې عبادت وکړو او د رب العالمین د ذات او د صفاتو متعلق داسې عقیده ولرو چې څنګه موږ تاسو ته الله تعالی غواړي الله تعالی دې موږ تاسو پر هغه دین روان کړي کوم دین چې موږ تاسو ته الله تعالی راښوولی الله تعالی دې موږ تاسو هغه انسانان جوړ کړي هغه مسلمانان جوړ کړي کوم چې رب العالمین په هغه اسلام او مسلمانۍ باندې خوشحاله یي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږ پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.